موٹر کار، اس کے نیچے پہیے چار۔ ابو لائے موٹر کار، اس کے نیچے پہیے چار۔ چابی سے وہ چلتی ہے، پوں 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 کرتی ہے۔ چابی سے وہ چلتی ہے، پوں پوں۔ مچھلی کا بچہ انڈے سے نکلا، ابو نے پکڑا، دیدی نے کاٹا، امی نے پکایا، ہم سب نے کھایا، بڑا مزہ آیا، بڑا مزہ آیا۔ مچھلی Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down, sit down. Stand up, stand up, stand up, stand up, stand up, stand up. Everybody turn, everybody turn, everybody turn, everybody turn. Welcome everybody. یو ټکی خیر خیر دې به خوشاله کړي استاد سبق نو لږه خپل شي درته کیسه ورته ها کیسه راته ورسره کیسه کوم استاد جی مونږ چې ده کنه مونږ ته کور کې هغه وایي یو چته او یو پته او په خټه کې نن خطه او هغه نه خپل ورته وارو کې چې کنه نو اورې کنه یو چته او یو پته او په خټه کې نن خطه او وہ چتے لال بابا کرا پتے لال بابا کرا اور نانے گئی گنانے لال بابا استاد مالا کیسا راضی استاد مالا کیسا راضی مالا استاد اول بتا ماوری استاد مالا کیسا راضی استاد مالا استاد اول بتا ماوری استاد کیسا بابا مجھے کیسا بابا رشید والا کیسا بابا مجھے کیسا بابا رشید والا جی رشید والا